આવે છે. બાબા પખેર આલે લોય છે બચે. બાબા તો ખુમા તનન દા સિનેગ નેગ ગોરે વલે ખેર ખુદે કના લૈલા બચે નેગ નેગ દે તો જકો ગોરમા ચિત્ર દે કોરના લાડે છે નમા ખિદમત બસો કઈ. બાબા દુમરા ઝર મે રોસ ખતે લકા તો જમાના દુમરા તંગ છે ન બચે. મોર ફ્લાર પાવલા ન તંગી કે ઓ તો મોર ફ્લાર દાર માની કે જમા લૂર પા હયા પૈ ઇજ્જત દે કોરે ઉજી લૂર છે પેગલ છે તો મોર ઉપલાર ખો ગુના આરામ છે. બાબા જો સ્તાપ મતલબ બાંધી કોઈ છો ખો જમ સ્તાસ ઉવી ને એમાં જબ હમેશા સ્તા સુસ્તર કી ઉચ્ચતે સાતમ. મતલબ ખબર દાદા ચિદા માલ જમા પાવા કાનૂન મુઆફીઝ ને એમાં હુમા દા કસમ કરે દે છે પાકિસ્તાન ના બધા ગંદગી ખતમ નુબિયા મુઅલ્લા મલશા. મુખતાજ કમ પદે માં યારે સમા મળકો
او تاسو په ما پسې واړه رالی. زړه خو مې غواړي چې دلته ستاسو د دواړو دا سرونه په کولو باندې سوري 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 کړم. ته د ښار نه کله راغلی؟ ولې ونی پرون راغلی ما ستا په انتظار کې؟ خو زما بد حال و. السلام علیکم. وعلیکم السلام. خیر سلطانہ سنگ خیر دے سنگ دی پیر ہوکڑا کینا شاہ بابا بتا بسی وہ خبریں لرا گلیوں کما خبرہ شاہ بابا پخلے مندہ رہ جی اوے لے در تلیشم سلطانہ دا سے کما خبر رہ جستا پخلے نہ رہ جی زدہ لیلہ دا گختور پر رہ گلیم سلطانہ دا سے کما خبر رہ دا
لیلا ما دل برلو ور کڑی دا تز ما یاری یارو خلقوی پوڈر بچے دے خما دا پارا پوڈر سونا دا خلقوی دے پوڈر خرسی سخویم چپا دے خلقوانی زہر اس کم ندی خلقو دے خودے کورو نا لوٹی لوٹی کی خوچی دے نساری کور آبادی زکا چی ما ہر آغا کار کڑے دے چه ده کم کارنا دا خلق نبرت گئی اوڈر با تراغی پوری خرسوم چه ترسو پوری میں بہر کور کی لس لس پوڈر یا نی پیدا کری لس لس آٹول مستان نفرت کرے خونن نندی زدخ پلزر دا بادشای پر تخت مانی کی مون تیر اشتیاری بلکل اشتیار نندی زدر اونا تیر دخل را دیخوا کر ولی زما په خلاص کې ولې دی بو یو چې ته شراب خو دې نه دیسکلی دا شراب یې نه شراب په نشه کې داسې خبرې کوي شراب مې نه دیسکلی ولې ونه دا خو ستاره مې نه شو Oh,
سکندریا زما مال دی پولیس ہوتا والا زما یار دی دور خاور خوراک او پیارا تا پکلی کی سولاو پریوان کر سر اور اس طرح دیرا ننس وزیا بچے نساریا دا خستا یورو او دا دی زخم دور بچ کم سڑے گئی یورو مان جم دی پریمی یا خوب دی دار مان کم نن پورا کم بچے نن ایس پی صاحب ستا پر آبد دیدو باندے زڑے خوشحال شو سکھ زرما پر روز مائن چلی گی آگا دما دا زڑا نا پاکتے ایس پی صاحب وی دا یو زڑگی نا بل تلار وی چھ زما خوخے ستا با ولی با دی شما زما پا علاقہ کیزا غلط کارو نمانم او کچا غلط کارو نمانم قسم پخلے وڑتے بیادت مانم جی ایڈی ایس پی صاحب آسان کہ رکھ دے رورا او ستا نم سر ہے او تو دا کم زیگی رورا زمان ام سکندر خان دے او زد بر کلن را گلیا پتا دا ظلم چا کڑے دے او ما سر دا ظلم نیساریو کو او ستا و سر دشمنی پس او رورا نیساری سر زمان دشمنی پا دیرا چی دا پورور دا جاس زمان خوب رور خور ترسی کلی دیکھو یا دنن نپس تو زمان روری او پا دی دشمنی کے زستا سر برابر ور آگیا جنہیں در لپا زور اچھو دکھو
بزور نه په خوخه به بوزو په سره ډولۍ کې به بوزو په لاسونو بوله نکریسي لګو په سر بوته د واده شال خورو نن مې یو ښکلې جانان ولیدو او په سترګو سترګو کې راته ویل چې زه ستا یم راځه چې دواړه سره یو شو دا بازاري مینې تر سترګو پورې وینا بری شیر جان خان بری ارګه د خدای ظالمه نن خو راته داسې ښکاري لکه د عثمان غني خزانې چېرته مېلاو شوي نن مې که د عثمان غني په خزانه کې م کېنی که نه نو خوشحاله نه یم نن مې یو داسې ښکلی مخ ولیدو چې په سترګو سترګو کې راته ټوله کیسه ختمه کړه یاره والله ټول لاړ خو دې په هغه جینۍ چې تا سره به مینه کوي د خدای ظالمه دې سر ته خو دې وګوره د پشکات په پیاش کې هم د دې د سره وځي او دې وچېږي
مزے بکے بیا مزے پاگا تم رکھ لگ پختونو کنا
چې مونږ تاړو د سړی زامن نه ښکارېدو داری کې راته وی سې چلتا نه انکار درته ځکه کړی دی چې دا غیر رشته یې زما سره کړی ده زما سره وا وا دا تیزو مې ځکه به دومره خفه کېږي یو خبره یاد ساته بچې چې لور خو یې تاله درکړې ده خدای دې ستا نصیب کړي خو کم سیز چې د نثاري خوښ شي که نه نو هغه د اومې ځمکې د تل نه راوباسي خو پرېږدي نه پام کوئ چې بیا داسې غلط کار ونه کوي که نه بیا به یو خفه کړم خفه یاد ساتی یاد جوندونه خو دې لیونی تا پسې جړل یو یار خو تا ورسره ډوب بوک کولو اخر ستا مومو په شان ویلې کړو که نه یار چپ شه یار چپ شه زما زړه لکه د مومو په شان شریک وو خو زما زړه یې زخمي کړو او ته زما د زړه په زخمونو باندې ما کتلې بدت
بدتمیزه انسان یې چې داسې بې اجازته زموږ کور ته راغلې. بدتمیزه نه یم، بدنصیبه یم چې په تا باندې عاشق یم. ستا کور ته به زه سره د جرګو راغلی وم، خو ما ته پته ده چې ستا پلار ما نه داسې نفرت کوي لکه هندو چې د غټې غوښې نه کوي. نن زه مجبوره شوم او تا به ځان سره بوزم. شیطان مان په دواړه مخ مخ پټي او کوم څه چې زما مخ کې نو زه غزا سره په زور بوزم. په زور، په زور. اے مودرګه، بیدی پا قبر کی دی اسیرا بانزان ما ختمو بی غیرت میں دی لیدی لیدی گستا بچان کی دو بی غیرت رات رات دول دمر چکو پا سٹھا بانی ناسی انگور دی زان لٹکتا او تسان لٹکتا انن چی تالا زکم تختر کون بڑا زما پلار دې خدای پاک وبخي. هغه سمانه په دې زړه باندې ټوپلې ټوپلې کړې او قبر ته. او بیا زه هغه حیوان یم چې شیطان مان په دواړه مخه پناه راوړي. قانون ستدا اڑول ور بلدے ون دمستان دا ور پرو مزل تو کل دے پتا بانی تو خاور Thank you.
بدماشی خیم مشران نشتی زمان پکور کے مشران ہو او اللہ پاک تی زمان مور بلا رو بخی اگر دا دی فانی دنیا نتلی دی او بیا رشتہ خونگ ستا دا لور غاڑو لیلا کاکا
تو بی موڈ شوی بچیا بی موڈ شے نہیں ماں خدا لیلا رشتہ ماں دے بر لو کڑے دا ایسپی صاحب ستا پر آبت دیدو باندے زڑے خوشحال شو سوک زرما پر روز مائن چلی گی آگا دما دا زڑا نخواہ دے ایسپی صاحب وی دا یو زڑگی نا بل تلار بی چھ زما خواخے ستا بولی بدی شما زما پاداکا کیسا غلط کارو ہے نمانا او کچا غلط کارو نمانا قسم بخلے وڑتے بیانت مانا جی ایسپی صاحب آسان جی پکم لوکیشن بس دل کا دما سے مدین سے او بیا بن ملا تو بیا بل ٹائم راش کرال دے رورا او ستانم سره او تو د کم زیږی رورا زمانم سکندر خان دے او زو د بر کې لن راغلی پتا دا ظلم چا کړی دے ما سره دا ظلم نه ساریو کو او ستا او سره دښمنی په سو رورا نه ساری سره زما دښمنی په دیرا چې د پورور د لاس زما خوبر خور تر رسیدلی دی خو یا د نن نه پس تو زما رورې او په دې دښمنۍ کې زو ستا سره برابر و راغی
بابا په خیر آلی لوی شي بچه بابا ته خو ماته نن داسې نیغ نیغ ګورې ولی خیر خو دې که نه لیلا بچه نیغ نیغ د ته ځکه ګورم چې ته د دې کور نه لاړه شي زما خدمت به څوک کوي بابا دومره زر مې رسخته لکه ته زما نه دومره تنګ شوې نه بچیا مور پلار په اولاد نه تنګیږي خو د مور پلار دار مانی چې زما لور په حیا په عزت دې ګوره وځي بچیا لور چې پیغله شي د مور پلار خوبونه آرام شي بابا زه ستا په مطلب باندې پوه شوم خو زم ستاسو وینم زبا همیشه ستاسو سترګې اوچتې ساتم اے ودرېږې لکه زاغلی ونیم چی نا پا زانیم او نا پا جانیم مطلب خبر کوا سل را غلی دا مطلب خبر دادا چی دا مال زما پاوالک ولی تا دا قانون موافیز سو دا قانون موافیز نیما خو ما دا قسم کرده چی دا پاکستان نا بدا گندگی ختموم او کزا دا مال در نکم نبیا نبیا مولا ملشا
تا پسی سوزن سوال جواب درونی گلو چه رزی کور کرائی رونی گا و دا سیخ کاری چه دا کور تا تا پا میراس کی پاتی چه میده پا میراس کی ادره گیا اولین پا دیمشا سری را باندی کری ان بدر دا سرنا دا نشک سوزن سکندری زمنگ سڑے وشتو اور زمنگ مال بلسونیو پلی دیو چکا زہری لالا اوے اے ڈالرا تا خودی خودی تباہ برباد کی تا خود ڈالر نہ پاسے ہی پاسا ابیا سکندری تم را غٹ قدم اچتو چی سما یاری وشتو اور پولیس سما مال قبضہ کو دا پولیس دا خوبزخ پل مال آزاد کم خدا غصی کندری نے بدل اللہ سنا پتن کی کٹ کو اور سادر بہت پا سراب خان چوک کے پارو اور تو یو یو روپے بدل مختاج کم خپا پدے ما چی یاری سما مرکو اور تاسو پما پسی پاڑھا رہا لے سڑکوں میں باڑی چی دل دستاسو در پاڑو دا سرونا
کا دا رشتہ خو ما ته دې مشي زه پښتون یم پښتون چې یو پیر جب وږي هغه نشي ما ته دې زه پښتون یم زما جب ما ته دې نشي خو زما نوم نساره دې زه چې کم کار ویم کنه هغه کیږي خسو ټو کا کاکا اسی نے چه سبا پہ خواہی ما پہ دیر خس ہوچ کڑے رہے استاد تو خبری سے گڑی ہو لی تو اس کرے رہے کاکا ہوئی صحیح ہے کاکا ہوئی صحیح ہے کوئے کاکا یو ظلم بیا رازو ڈرا ڈن ڈن سرم حدر ترازو ادرے گا رکھا بھلے گرفتاری اور کا سوچے کسان ویشتل بے ہم دیسے آزاد کر دے سیبا تھا مونی مات کھڑی دی پر مخت دل قتلی چرتا دی پزمہ کا پتاس نے اخلاص کرے او بے مڑی مات کھڑی دی پا ان کی چرتا خپل مخو گورا دا مخ دا مڑو قابل دے پا دین آکا کلا نور ہم دیر بے غیر سپات دی چی ترسو میں خنی بچلی گرفتاری نے در گوما تاسو دومره غټ بدمعاشان ناغلی یې چې زما سپینګیر کاکا له یو دمکی ورکړی دا دمکی مولا نه دا ورکړی ډیر پمینه ورغلې و مر رشته مې ته غوښتا ما وته وی د خپلې لور رشته مال راکا مزې بکې بیا مزې هغه دومره کلک پښتنو کنه چې مونږ تاړو د سړی زامن نه ښکاری دو داری کې راته وی زه درته نه انکار درته ځکه کړه دې چې دا غیر شته زما سره کړی دا زما سره وا وا دا تیزو می زکه به دومره خپکهږي یو خبره یاد ساته بچي چې لور خو تاله در کړی دا خدای دې ستا نصیب کړي او کم سیس چې د نساری خوښی کنه نو هغه د و مزما کې د تل نه راو باسي او پری دی نه ام کوې چې بیا داسې غلط کار ونه کوي کنه بیا به خپه کما خپه زه دې پات خپه کړم چې زه پاغه سرکو زبانه عاشق ما اویز غری لالا چې کم یو راضی نو خپه کما او ټاکا خپه کما او ټاکا سب در لپدو پانے تازی لو بے قوم چہ تول عمر پہ یاد ساتھی یاد لیلا جس تا سر ڈیر امین اگر سکندرہ جس تا ڈیر عزت کو ما اور تبری را بلزر خبر کے زکا کا چیز ستا دا دوست دل بری چند خالی ما او خب دائی چی بیا زمان مخی لگا سران شی یا اللہ دا پکم تیار کی روش امین پریدم نزوڑا مچوی او کوئی آری پریدم پختو مکا چکی بورا بچیاں دا غراغ از مکا خرسوما استادی لازمنا بی کولی بنگری جوڑا اے کاکا تیرو سنگا
دا خمرش پا یار اوس پس کیگی تو بورا یار پیلی ونی اخر سپر کل سالا بیا شد پا جندون خودی ری ونی تا پس جڑلو یار خود تا وصلا دوک بوک کولو اخیر ستا دیت مومو پشان ویلی کو کنه یار چپ شا یار چپ شا یار تیسا ماز رو لکه دا مومو پشان شاری کو خوزا ماز رو سخت رو کو کو اتا تا تسا ماز رو پا زخم رو پا دیمان کتو لین یار یار نازا ری پا کمیم دیار کیو آج چو جو زخو چرین دیو شاری پا در خلو تنیم دیم اولا را در تا پا مرای بی تخم تاسی پڑے واجو چی پا مخ کے زمان توری سایبا نے میرا حق لے بدتمیز انسانی چه داسی بی اجازت زمون کور تراغلی بدتمیز نیما بدنصیب ایما چه پتابانی عشقی ما ستا کور تا بز سرد جرگو راغلی ولی خما تا پتر چه ستا پلار ما نداسی نپرد کئیل کئندو چه دا غٹ وخی نکر ننزا مجبور شو او تا بزان سرا بوزم خبره ده لیلا ما دل برلو ور کړی ده زما یاری یارو
خلق وی پوڈر بچے دے وما دا پارا پوڈر سونا دا خلق وی دے پوڈر خرسی سخویم چپا دے خلقوانے زہر اس کم ندی خلقو دے خودے کورو نا لوٹی لوٹی کی خوچی دے نساری کور آبادی زکا چی ما ہر آغا کار کرے دے چی دا کم کارنا دا خلق نپرت گئی پوڈر بطر آگے پورے خرسوم چی ترسو پورے میں پہر کور کی لس لس پوڈر یان نہیں پیدا کری لس لس آٹور مستان نفرت کرے دے خونن نندی زدہ خپل زردہ بادشاہ پر تخت مانے کے مو ترشتی آگے بلکل رشتی آگے نن زدہ رو نہ تی دخل را دے خواکا ولی زما پخلو سکے خلے دی بویو چرت شراب خودی نے دس کلی دا شرابیان دا شراب اپنے شکی دا سی خبری کئی شراب میرے دس کلی ولی ونائی دا خستا دا میری نشو چل پاک تک زما استا رشتہ ہوگا.